یا پوښښ چې الله تعالی تاسو ته امر کړی دی چې تاسو دغه په نبی درود او سلام ولګی. هغه په پاک کلام کې فرمایلی دی، بشک الله او دغه ملائک پر نبی درود وای. اے هغه کسانو چې ایمان راوړی دی، تاسو هم په دغه نبی باندې درود وای او سلام وای. سلام ویل، اے الله ته درود سلامونه او برکتونه ولګه زمونږ پر نبی محمد صلی الله علیه وسلم باندې. اے الله ته د هغه راشد او خلیفګانو ناراضی شې چې پر حق فیصله به کولې او پر هغه به عدل او انصاف کو چې ابو بکر، عمر، عثمان او علی دي. الله ټول صحابه کرامونه او له هغوی سره زمونږ نه هم راضی شه په خپل عفو، کرم او سخا سره. اے اکرم الاکرمینه، یا الله اسلام او مسلمانانو ته عزت ورکړه، شرک او مشرکان ذلیل کړه، د دین دشمنان هلاک کړه، دا هیواد او د مسلمانانو ټول هیوادونه امنناک، مطمئن او سوکاله ولره. یا الله زموږ حاکم ته د هغه څه توفیق ورکړه چې ته یې خوښوې، پرې خوشحالیږي او تندی نیکۍ او تقوا ته ونیسه، او د هغه ولیحد ته هم د هغه څه توفیق ورکړه چې په هغه کې د اسلام او مسلمانانو خیر وي. اے رب العالمینه، د مسلمانانو ټولو چارواکو ته ستا په کتاب د عمل کولو او ستا د شریعت د نافذولو توفیق ورکړه.